وجود غوښې هډونه په سیلاب وړم خپلو هیلو سوځولو له تیزاب وړم ډېر ښه او چې ودونو له هم زمه د یارانو چې ودونو له هم زمه د یارانو له هارونه ورله نه وړمه کتاب وړم ډېر ښه دی یار جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه د جنګ نه پس خپلو زخمونو له جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه کاش چې نیزه نه وې په غاړه وې تبله را سره ډېر ښه دی یار برخه د دې جینۍ میرا ته واده شوې ده چا باندې مینه وه او چا ته واده شوې ده هیلې د زړه په هدیره کې دفن کړي دي پیغله د اویا کالو بوډا ته واده شوې ده خویندې پښتنې مو د پښتو رواج خوړلی دي شکر یوه نیمه خپله شنا ته واده شوې ده او ما ته مې یاران وایي چې ستا د بچو مور څه ده ډېره بختوره ده چې تا ته واده شوې ده او مه کوه پوښتنه د الهام د زندګۍ په باب مړه خو د غم په څېر بلا ته واده شوې ډېر ښه دی یاره که په خدمت وي لاس مې نه ودرېږي که په دعا شي ما ته ډېرې کېږي نن سویمه ورځ د مزدورۍ له نظم نن سویمه ورځ ده چې باران ورېږي اعتبار دې نه کوي په هر سړي څوک لکه زما غوندې به نه کړېږي سلامونه ملګرو ستاسو ملګري نازر خان یم او دغه شعرونه د استاذ ډاکټر خالق زیار صاحب او دا ما چې کوم شعرونه وي دا د نصرت الهام دي راغلي یو مومندو ته په مومندو کې زمونږ ګران ملګري غزل مومند ژوند کوي غوښتل مو د ډېر وخت نه کله به جمع و کله به سپرلی و کله به اوړی و خو موږ به غوښتل چې موږ لاړ شو خو کله به غزل مومند صاحب په مومندو کې نه او کله به زمونږ کارونه ډېر شوي وو خو زه نن هغه کارونه مو یو طرف ته کړي دي او غزل مومند صاحب هم موږ له وخت راکړو موږ یې ډېره زیاته مننه کوو او نن به ترې خواږه خواږه شعرونه اورو او د هغې نه به درمانه په شریکه باندې خوندونه اخلو موږ به ترې دلته اخلو او ملګري به ترې بیا د کیمرې او بالکل موږ صفتونه نه کوو او مفتي صاحب هر چاته معلوم دی چې څنګه شعر لیکي د شعر چې سل لوازمات دي په هغې باندې برابر دي په اوسني دور کې چې کوم شاعرانو کې نه په ړومبي سب کې ولاړ دی غزل مومند صاحب ډېره ښه شاعري کوي زړه پورې په زړه باندې لګي بس غزلې به ترې اورو نوي شعرونه اول خو تاسو ته او ستاسو ټولو مینوالو ته دغه کیمرې او دغه په شیشه باندې لیدونکي خلک ټولو ته نیکې هیلې پیرزونې احترام زه بار بار ګورم ستاسو ویډیوګانې پیجونه ډېر سنجیده خلک دي چې هغه دغه ویډیوګانې اوري او بلکې زه د هغوی د هغه کمنټونو نه او د ځینو څه نورو خبرو نه محسوسومه نو ټولو ته ډېر درانه سلامونه او نیکې هیلې پیرزونې احترام او پس له هغې نه څو شعرونه به ورته ډالۍ کړمه چې لاس کې مې پاڼې د ګل څو اتواره ورژېدي لاس کې مې پاڼې د ګل څو اتواره ورژېدي د خالي لارو ته مې سترګې یاره ورژېدي ډېر ښه او شعر دی چې دا ښار تمام د سرو او سپینو په لټون ولاړو دا ښار تمام د سرو او سپینو په لټون ولاړو خو بس یو ته وي چې د خدای د پاره ورژېدي دا ښار تمام د سرو او سپینو په لټون ولاړو خو بس یو ته وي چې د خدای د پاره ورژېدي او سپینې پګړۍ مو د یثرب په تاغون وبایللي سپینې پګړۍ مو د یثرب په تاغون وبایللي او قافلې مو د حجاز په لاره ورژېدي او شعر دی چې دا چې ځوانۍ د خاورو شګو په شان ودوړېدي دا چې ځوانۍ د خاورو شګو په شان ودوړېدي ما چغې وکړې چې شاهي درباره ورژېدي ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه دا چې ځوانۍ د خاورو شګو په شان ودوړېدي ما چغې وکړې چې شاهي درباره ورژېدي او چوپه خوله پاتې شولې وروستو له ناکامې مینې چوپه خوله پاتې شولې وروستو له ناکامې مینې ته هم غزله پس له یو ګزاره ورژېدي ډېر ښه دی یار چوپه خوله پاتې شولې وروستو له ناکامې مینې ته هم غزله پس له یو ګزاره ورژېدي او څو شعرونه دي چې غم مې ساس کړلو سندره مې الا کړه د کاله ټوله سودا مې را په شا کړه او شعر دی چې و مرشده عشق ومه لطیفه وه و مرشده عشق ومه لطیفه وه خدای بېجانه سرینده راته ګویا کړه ډېر ښه دی او شعر دی چې د رقیب له مخه دومره حیا واه د رقیب له مخه دومره حیا واه دا چې پاسې د خولګۍ راته راکړه ډېر ښه دی یار د رقیب له مخه دومره حیا واه
دا چې پاتې د خولګۍ راته یا کړه او قسمت وګوره تا ژوند له لاسه ورکړ قسمت وګوره تا ژوند له لاسه ورکړه ما چې تا ته درتلو لاره پیدا کړه ډېر ښه دی او محبت هم در نږدې نه کړمه خدایه محبت هم در نږدې نه کړمه خدایه ته لا لرې که لاره مې خطا کړه او شعر دی چې ګڼ یاران زما دعا د خپلې مور وه ګڼ یاران زما دعا د خپلې مور وه چې غزله خدای دې بې تاجه باچا کړه ډېر ښه دی یار ډېر او څو شعرونه نور دي چې نه یې سلام وکړه نه ودرېده شیبه را سره نه یې سلام وکړه نه ودرېده شیبه را سره د خدای بنده چرته لیدلې وه چمبه را سره نه یې سلام وکړه د شعر کې ما کوشش کړی چې زه هغه د زړه دننه هغه مزاحمت وکړم نه یې سلام وکړه نه ودرېده شیبه را سره د خدای بنده چرته لیدلې وه چمبه را سره او زه د مات شوي سر قصه په غوڅه ژبه کوم باید چې بله تر سهره وي ډیوه را سره او څومره لرې د خپل مین د زورولو هنر څومره لرې د خپل مین د زورولو هنر تیر مازیګر راشي او بیا نه کوي شپه را سره څومره لرې د خپل مین د زورولو هنر تیر مازیګر راشي او بیا نه کوي شپه را سره او له جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه له جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه کاش چې نیزه نه وې په غاړه وې تبله را سره له جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه کاش چې نیزه نه وې په غاړه وې تبله را سره او چرته به وړې د رجېدلو دیوالونو خاورې چرته به وړې د رجېدلو دیوالونو خاورې څومره به ځي هوا په زړه زړه کې کږه را سره او غزله زه اوسن پرست ځکه بدنام ومه چې غزله زه اوسن پرست ځکه بدنام ومه چې د کلي ټولو ښکلو ماته وه پرده را سره غزله زه اوسن پرست ځکه بدنام ومه چې د کلي ټولو ښکلو ماته وه پرده را سره او سپوږمۍ ولاړه ستوري ګوري زما زړه ماتېږي په هیڅ صورت کې ستا د تلو اراده نه ماتېږي او له سترګو مالګې وروم په پرهرونو باندې نه مې نور توان شته او نه ملا د بېلتانه ماتېږي او ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار دی ویل نه پاړولي جواب ښه ماتېږي ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار دی ویل نه پاړولي جواب ښه ماتېږي او لار د کوپې ده او زه خوی حسیني هم لرمه زه ښه پوهېږم چې زما تندی په څه ماتېږي او زما د زړه درانه بوجونه ستا شدید انتظار زما د زړه درانه بوجونه او ستا شدید انتظار په دیوال نه خیجمه خپې د دیواله ماتېږي زما د زړه درانه بوجونه او ستا شدید انتظار په دیوال نه خیجمه خپې د دیواله ماتېږي او غزل ښکاري د کمزر په دا ته کېناستلي غزل ښکاري د کمزر په در ته کېناستلي چې اوښکې ډلې ډلې ستا په ګریوانه ماتېږي او د وجود غوښې هډونه په سیلاب وړم خپلو هیلو سوځولو له تیزاب وړم او چې ودونو له هم زمه د یارانو چې ودونو له هم زمه د یارانو له هارونه ورله نه وړمه کتاب وړم او په کم عمر کې درون بار تر خپل مکتبه په کم عمر کې درون بار تر خپل مکتبه شل کتابه هر سهار پردی نصاب وړم په کم عمر کې درون بار تر خپل مکتبه شل کتابه هر سهار پردی نصاب وړم او د ګودر په لار د ځان سره لګیا وه چې منګي کې اوبه نه وړمه شراب وړم او خلک وایي غزل څه وړي د یار خواته خلک وایي غزل څه وړي د یار خواته څه خبر دي چې په سترګو کې ګلاب وړم او شعرونه دي چې زر کې
ستا نزاکتونه دي سیوا شي زر کې ستا زر کې ستا نزاکتونه نزاکتونه دي سیوا شي زما زخم دی اور واخلي چې رڼا شي او دا نن شپه دي د وجود ته ضرورت شي که ته نه راځې نو ستا بدن دې راشي ډېر ښه دی دا نن شپه دي د وجود د ضرورت شي باید دا شعر ملګري محسوس کړي دا نن شپه دي د وجود د ضرورت شي که ته نه راځې نو ستا بدن دې راشي او ته د جنگ کاروبار بیا هم جاري غواړي که دا کاڼي بوټي هم درته ګویا شي او د افغان جنگ کې د ګردې نړۍ لاس دی دا قصه درته کوم خو چې سبا شي او چې غزل دې په مخ لیکمه تیاره شي چې ستا زلفې سمه ومنو هوا شي او زه ښکلو په سیاسي هم صنم خرابېدم خو تا پسې جانانه بل رقم خرابېدم او چې څومره مې خپل غم غلطاوه لا زیاتېده چې څومره پاتڼ کې تاوېدم خرابېدم او زما د پاره نه و د شرابو تکلف زه ستا د لاس په شنیو چایو هم خرابېدم او څو پیغلو اندامونه خرڅول په دې سړک او زه به پوهنتون ته تلم راتلم خرابېدم او شعر دی چې په ما نه کتل د مینې په باب فلم ډراما ما نه کتل د مینې په باب فلم ډراما غزله یاره زه به ورته سم خرابېدم ډېر ښه دی یار ډېره زیاته مننه غزل مومند صاحب چې شعرونه دې راته خواږه خواږه ووي ستاسو هم مننه بلکې تاسو ډېر تکلیف کړی په دې لاره باندې چې موږ هم کله په خپله راځو نو واکدارو ته دې نیکې هیلې او سلامونه چې دغه روډ یې موږ ته همدغسې وران ساتلې نو موږ ته خپله هم زیات تکلیف او تاسو بیا په دغه ورانو لارو باندې رالی ډېر کړاو به م کړی او تکلیف ته میلاو شوي د هغې ډېره زیاته بخښنه او دا د نیمې ګنټې لار ده موږ یې په 3 ګنټو کې وهو 3 ګنټې دې لا اوس هم کمې یادې کړې باید زموږ MNA او MPS صاحب دا زموږ ویډیوګانې وګوري او ستاسو هغه تکلیف او دا مخونه دومره تور نه ولګه دا اوس تاسو ته ښکاري دا د روډ ډېر خړ کړي دي باید دغه خبره هم تاسو محسوس کړئ بهرحال ټولو ملګرو ته سلامونه او د بیا حاضرېدو په امید باندې به اجازت واخلم ډېره زیاته مننه ګرانو ملګرو غزل مومند صاحب هم واورېدو د هغه د شعرونو نه خو مونږ دلته ډېر زیات خوند واخیست او تاسو به بیا د ویډیو له لارې به خوند واخلئ او زمونږ بیا مونږ دغه یوه خبره بار بار کوو که نه چې تل مو کوشش وي چې ملګرو سره داسې ناستې را جوړ کړو او د هغوی نه خواږه خواږه شعرونه واورو نو بس په دغې دعا مو په لوی الله سپارم چې هر ځای خدای مو ښاد ساته آباد ساته د لوی الله په امان